علاقه ملګرو نننۍ ویډیو چې ډېر زبردسته ویډیو ده دا لازمي د اخره پورې ګورئ ځکه چې ماته یو سرپرایز ګفټ میلاو شوی دی د وایف د طرف نه په ګفټ کې چې دی نو یو ډرون دی میویک 2 پرو او د دې سره یو کمبو غونډ پیکیج دی نو دا به انباکس کوو د دې ریویو به کوو او د ډرون ټیسټینګ به کوو دا ویډیو څنګه ریکارډ کوي او لوزي څنګه په څونه فاصله کې ځي او مکمل ډرون حواله سره به خبرې اترې ستاسو سره په دې ویډیو کې شیر کوم دا ویډیو لازمي اخر پورې ګوره که په دې چینل نوی یې نو کانال چینل سبسکرایب کړئ لایک کړئ and شیر کړئ دا ویډیو او راځئ چې دا ویډیو شروع کړو نو ملګرو زموږ سره دلته دوه باکسز دي څنګه چې ما تاسو ته وویل چې یو کې DJI Mavic 2 Pro دی کم ډرون چې دی او په بل کې چې دی د سره کیډز وغیره باکس دی نو د ټول نه اول چې دی موږ ایکسایټډ یو چې دا ډرون وینو نو د ډرون نه بعد به بیا دا بل باکس چې دی دا کولاوه راځئ چې بسم الله کو دا کولاومه باکس چې په ښه طریقه سره ډیزاین شوی دی تاسو لیدی شئ هر څه ډېر زبردست ښکاري سړي ته دا درې باکسز دي ریموټ دی او ډرون دی دا خالی کم باکس چې دی دا سیټ کومه چې هر څه کلیر شي نو د ټول ناول دا باکسز چې دي دا کولاومه ځکه چې اینو چې په دې کې څه دي صحیح ده نو دا چې د چارجر باکس دی په دې کې کیبلز وغیره او چارجینګ اډاپټر چې دی هغه دی پکې صحیح ده خو سمپل شی دی او په دې کې چې دي نو چې د دې کم پرې ورې چې دي د ډرون هغه دي پکې او نور پکې دا کم ډاکومنټیشن دی نو د یو باکس ته راځو دا چې دی د کیبلو باکس دی د کې د ریموټ کیبل یې وغیره ورسره دي دا چې دی نو د ګلیکسي کم ماډلز سمارټ فونز چې وي د هغې دپاره کیبل دی دا کنیکټ کېږي د ریموټ سره او بیا چې دی نو د آیفون دپاره کیبل هم دی که ستاسو سره آیفون وي او یا که ټایپ سی سمارټ فون وي در سره نو هغه د ریموټ سره چې دی نو یوز کولی شئ دې کې بیا جوایسټکس دي د ریموټ دپاره ایکسټرا او دلته ورسره یو بل کم کنورټر دی ټایپ سی کنورټ کېږي ګلیکسي کیبل ته اوکې نو دیټس اټ ډرون طرف ته راځو ډرون چې دی نو ډېر زبردسته کوکروچ شانتې یو ډیزاین دی ډېر یو مضبوط شانتې سړي ته فیل کېږي په لاسو کې او دا موږ داسې اینو دلته کیمره ده تاسو لیدی شئ او دلته لاندې هم سینسر دا چې دی LED لایټ دی سینسرز دي او شاته هم سینسر دی غیر چاپیره چې دي نو د دې سینسر یې لګېدل دي مطلب که سرته څه آبجکټ مخې ته راشي دیوال یا ونه یا مرغۍ څه راشي نو دی اټومیټیکلی هم ځان بچ کوي د دې سینسرو په ذریعه او بل تا ته به هم وارننګ درکوي کیمره نه دا کیپ چې دی دا لړکو دا تاسو لیده شئ دا پکې کیمره ده ټول نه اول چې دي دا پروپیلرز دي دا به ورته کنیکټ کومه ټیک شو پروپیلرز کنیکټډ شوې اوس چې دی راځو ریموټ ته او ریموټ په کنیکټ کوو د سمارټ فون سره اوکې نو د دې یو DJI Go 4 اپ دی د DJI Mavic 2 Pro اپ ډرون دپاره نو د ټول نه اول دلته تاسو لیدی شئ چې دا بیټري ده څنګه چې ما تاسو ته اول ومووی نو دا بیټري کې یو بټن دی او په دې بټن په ذریعه باندې دی ټرن آن کېږي فرسٹ اف آل we need to click on one time and then press for 2 seconds it will be turn on okay so اوس چې دی ریموټ چې دی هغه ټرن آن کوو دا یې چې دی انټیناز دي او دا پکې د ریموټ پاور آن بټن دی دلته پکې کم نیټورک چې دی د ریموټ او د ډرون په منځ کې هغه تاسو ته ښووی کېږي بیټري پرسنټیج او ویډیو ریکارډینګ فوټو پکچرز پې موږ وباسلی شو دلته هم په دې ریموټ کې بټنې دي د ویډیو ریکارډینګ او د پکچر نو دلته هم یو د دې چې دی نو په دې باندې کیمره ښکته کېږي بره کېږي تاسو لیدی شئ اوکې and that's it بل باکس دی
چې دا انباکس کو بیا به ځو بهر ته. په دې باکس کې چې دی نو دلته یو بیګ دی تاسو لیدی شئ. دلته یو څه دوه شانتې ډبې دي او دا نور اکسټرا پروپیلرز دي. صحیح ده. اکسټرا بیټریز دي او ټایپ سی کیبل ده. اوکې that's it. that's inside in the back. دا چې دی د ګاډي چارجر دی زما خیال دی او په دې باندې بیټرانې چې دي کنیکټ کېږي چارج کېږي د ګاډي نه. دا چې دی نو د بیک یو پټه شانتې ده. دا څه اډاپټر شانتې دی. په دې کې موږ په یو ټایم باندې څلور واړه تقریبا up to 4 batteries we can charge here. نو ملګرو دا اکسټرا کیټز وو په کمبو پیکیج کې او اوس به ځو بهر ته. بهر به ډرون چې دی هغه ټسټینګ به والا کوو او ویډیو به بهر کنټینیو کوو. بهر ماحول به تاسو ته ښیم او د ډرون څومره الوځي په څومره فاصله کې او د هغې ټسټینګ به بهر کوو. راځئ. alright ملګرو بهر ته راوتی یم. ډرون چې دی سویمینګ پول خواته مې ایښودی دی. د دې ځای نه به خپل کم ټیک آف چې دی هغه کوو. صحیح ده. کم ډرون چې دی دا به الوځو نو په مینول طریقې باندې الوځوم ځکه چې دلته اوبه دي. صحیح ده. دا اوس تاسو لیدی شئ زه د کیمرې ریکارډینګ هم کوم چې ریکارډینګ هم کوي. صحیح ده. زه اوس د سویمینګ پول په دې غاړه باندې یم. تاسو که په دې د ډرون په کیمره کې وینئ. صحیح ده. نو داسې حساب دی. زه اوس اخوا ځمه. دا وینئ ډېر یو زبردست ریکارډینګ دی. دا تاسو وینئ چې زه په سویمینګ پول کې ولاړ یم. مخامخ راته ډرون دی او ډرون چې دی ریکارډینګ کوي. دی به اوس موږ لږ په لرې فاصله کې بوځو. تاسو دا بلډینګونه لیدی شئ زما خواته تاسو د کیمرې باندې. نو د دې بلډینګانو نه به دنګ اوچت بوځو او چې څنګه یې ویډیو دا ویډیو ریکارډینګ دې څنګه دی وغیره. نو راځئ تاسو دا یې سټارټ کړم ویډیو ریکارډینګ او په بوځم یې په پورته. نو زمونږ کوم بلډینګ چې دی د سویمینګ پول هغه نو هغه هم پاتې شو. دا نور هم ځایونه لکه ډېر لرې وس ور روان دی. تاسو وینئ کم ګاډي چې دي نو هغه پکې هم ډېر واړه واړه ښکاري. ښه پوره لاړ. ښه ډېر زبردست ویډیو ده. دا تقریبا په ډېره فاصله کې ځي. بل تاسو که دا ډېر په لږ فاصله کې یا ډېر دنګ یې کوي یا ستاسو په نظر نه راځي یا داسې چل وشي چې د ریموټ او د ډرون په منځ کې سیګنل چې دی هغه کټ شي یا په ریموټ کې چې دی چارج ختم شي نو په دې کې اهمه خبره دا ده چې دی به پخپله خپل ځي ته راځي. که ریموټ کې چارج ختمیږي او که بل څه سیچل کېږي نو د کوم ځای نه چې الوتی دی هغه ځای ته به پخپله راځي. اټومیټیکلی سیسټم دی. دا تاسو لیدی شئ لاندې روډ دی زموږ نه او د ټرین کم پاټلی چې دی هغه هم ده او اوس په بر را روان یو. ټیک شو راځو واپس. او ویډیو ریکارډینګ یې ډېر زبردست دی. ډېر ښکلې ویډیو ده. دا اپ ټو 4K and 60 فریم پر سیکنډ ویډیو چې دی ریکارډ کوي نو ویډیو کوالټي ډېر زبردسته ده. اوس چې دی نو دی به لینډینګ کوو. ټیک شو. بل دا چې په دې کې تاسو په میپ کې لیدی شئ چې دا چېرته ځي چېرته نه ځي نو کوم لوکیشن چې دی هغه تاسو ته دلته په میپ کې هم ښوي. بل زه اوس چې دی نو هوم بټن وهم او دی به اټومیټیکلی راشي د کوم ځای نه چې دی پاسېدل دی. صحیح ده. دا اوس تاسو په کیمره کې وینئ چې کوم ځای ته نتلی نو اټومیټیکلی دی به اوس هغه ځای ته راځي. ما ته پخپله نه ښکاري ډېر اوچت دی. ما خیال په دې بلډینګونو له پاسه جدا نو دغه زموږ سویمینګ پول دی او دغه بلډینګ دی. صحیح ده. زه د اخوا کومه ځکه چې دا ما بلډینګ نه اخوا سایډ ته دغه کړی و
پاسولی و او دی به زه راولمه دې سایډ ته دقیقې سویمینګ پول سایډ ته یې راولم. صحیح ده. دی زه اوس راکوزوم. فاینلی ډرون چې دی موږ ښکته راکوز کو. ډېر زبردست هر څه یې وښول. ویډیو یې وکړه، ریکارډینګ یې وکړو او ډېر سموث کاینډ آف ویډیو یې ده. ټیک شو. نو اوس چې دی زه تاسو ته په دې کې یو بل اهم فیچر ښیم چې اکټیو ټریک ورته وایي. مطلب ته ورته انسان ټریک کې ځان ورته ټریک کې ځان نه داسې دایره چاپېره کې او ته چېرته ځې بیا نو دی به ستا پسې اټومیټیکلی را روان وي او د سموث کاینډ آف ویډیو به تاله شوټ کوي. نو په غیر د ریموټ د بټن وهلو نه او اټومیټیکلی به ته چې چېرته ځې نو ستا پسې به را روان وي. داسې چې ګاډی نو په ګاډي پسې به هم د ځانه را روان وي او ګاډی چې چېرته ځي هلته به په دې پسې ور روان وي. ټیک شو. نو this is the best. I love it. ښه اوس زه تاسو ته داسې زبردست نور هم فیچرز ښیم په دې کې. دې کې کویک شارټس یو فیچر دی چې هغه اټومیټیکلی ویډیو ستا نه ګیر چاپېره دغه کوي په ډفرنټ موډس باندې. په دې کې ډرون یې دی سرکل شانتې ستا نه یو ابجکټ نه بیا د سرکل په شکل کې داسې تاویږي او یو ویډیو جوړوي. هیلکس دی، راکټ دی اینډ بومرنګ دی اینډ اسټرایډ دی. اسټرایډ ما ټرای کړلی، ډېر زبردست موډ دی. دا چې زه کله پریس کومه تاسو زه یو ویډیو جوړوم چې وینئ دا تاسو وینئ دی داسې اوچت لاړ شي او اراوند د ځان نه اټومیټیکلی پکچرز واخلي اراوند او یو ګلوبل سانتې ایمیج جوړ کړي. ډېر زبردست حد دی پې. بل بیا موږ راکټ ترازو راکټ فیچر له هغه ټرای کوو. تاسو وینئ په راکټ کې دی د راکټ په شانتې سي په بر لاړ شي اوچت او یو ویډیو شانتې ریکارډ کړي. نو دا یو ډېر زبردست دی. نو ملګرو اوس په د پرایس حواله سره خبره کوو چې د دې قیمت څو دی. زما دا ډرون چې دی نو لږ های پرایس والا ډرون دی ځکه ما آنلاین سرچ کړی چې د دې په انډونیشیا کې قیمت دی 26 to 27 میلیون روپیه یې قیمت دی. پاکستان چې راځي نو اراوند 3 lakhs تی راځي ځکه دا کمبو پیکیج دی او کمبو پیکیج کې کم ایکسټرا کیډز وغیره ورسره وي نو دا پیکیج چې نو ایکسپنسیو راځي. بل په دې کې ارزان ډرونز هم دي انډر 1 lakhs او 1.5 لاک 1 لاک پکشتي خو دا چې دی نو د بیسټ ډرون دی ځکه د دې قیمت چې دی زیات دی. نو دغه زما ویډیو د ډرون حواله سره نورې هم ویډیوګانې به کنټینیو کوم په ډرون باندې به ښکلي ښکلي ځایونه تاسو ته ښیم او ټریولینګ ویډیوز به کوو. نو میلاویږو په بله ویډیو کې. That's it for today. I hope you enjoy the video. Give a thumbs up and share this video with your friends, family, and see you in the next one. Bye bye.